رادیو او ټي وي قدرمنو اوریدونکو زه دا وخت د نومیالی سندرغاړي معشوق سلطان سره موجود یم کمی چې پښتو فلم د پاره د ریډیو د پاره د ټي وي د پاره په سلګونو باندې سندرې ویلې دي راځي چې د سره یو څو خبرې وکړو د دې ژوند او په فن باندې رڼا واچو معشوق سلطان کده زمونږ اوریدونکو او کتونکو تمو ویل چې تاسو خپل فن کله نه شروع کړی سندره ویلم کله نه شروع کړی جی زه سن خو زه نه پیژنم خو هغه ستا سټ راځینو تاسو په خپل وایي هغه نه زه شروع شیم اوس پورې خدا واته کاله وشو چې بیا مې دا فن پرې خو دی دی په دې وجه چې زما خپل خو شو نه په هغه وجه باندې ما لګونته پرې خو رسو شوم او چا بیا تاسو مونږ کو صحیح او کدام راته ویل چې تر دې وخت به تاسو لکه فلم لا ټي وي لا ریډیو لا تاسو به سم سندري ویلي اندازتن ما ته خو پته نشته نو ډېر زیاتې مې ویلې دي شماره نه بهر دي او تاسو ته حکومتونو تاسو دا منلې د تاسو ای واډونه درکړې شوې د دغه تفصیل مراته وې ها ډېر واډونه ماته ملاو شوې دي فلم د طرف نه ملاو شوې دي ریډیو د طرف نه مراته ای واډ ملاو شوې دي صدرتي واډ ماته ملاو شوې دي نو زه ډېر خوشاله يم د خپل حکومت نه او زما ډېر عزت باندې د پیټي وړي واډ مراته ملاو شوې دي لا ورته تلو او اوسم په نسیانو کې په ماشومانو کې سمرم ځامن لونه دي سمرم نسیان دي د ماش سلور ځامن دي 2 میلیون دي او نو سیمم څه واړه واړه دي دا پکې مشر دي نو دا غره دا سور دي دې ته فن نه دي ما یاد کړي دا ولې ته فن دنیا ته تاسو ولې سو کلورو میا زوی مو دا زما خپل شوق او زه وت ذکر عالم او دې ته می ته مين دي یاد کړي او نه دي ماته ویلي دي او اوسم ژوند څنګه تیریږي کدام راته ویل کورم څنګه دې ګټه وټه گزاره د کیږي او زما یو زویری هغه به کار دې لسمی کړي دي خو سم کار نشته غریب د دې پلار دې نو سم کار مار نشته نو دا کله دیاړیو کی کله سو کی کله سو کی زویم چې ته سم کار میلاو شي نو زبا ډیره خوشاله شمه او تیر حکومت سمالی مدد مطلب تیر حکومتونو سمالی مددونه تاسو سره کړی دي کنه موجوده حکومت سره کړی دي کنه سکی کنه جی تیر حکومت منګله یو درې لکه روپیه را کړی وی زما د خپل ماته شوی وا او بس خو ډیره خصاتی او دی کو لا صدا سی پکې واقع نه دراغلی او بیا خدا حکومت هم لغون ته ګډبړ شو ځکه چې اسلام آباد کې سپرې وات نو سپکې داسي ونه شو را بیته زمونږ ونه شو معشوق سلطان ډیر مننه تاسو وایس اف امریکا ډیو رادیو سره مهرباني شکریا او ډی وی ته هم ډیر انټرویو نی ورکړی دی په موبایل باندې ډی وی ریډیو ته او بس خدای دې وکړي چې دې او ریډون کی کتون کی چې زمونږ عزت کوي او دواګانی کوي زما د پاره دا ډیر لوی د فخر خبره ده.